زیر مازیګری په پیښور کې دی، بیا مو ماخامه په پیښور کې دی، سب الله په خلکو باندې شوی دا سورې ک زیړې په پیښور کې دی، خلک پکې ورک شي او بیمینه شي، دلمیه خلک پکې ورک شي او بیمینه شي، دغه یو کمې په پیښور کې دی. هر یو لیونې د لیونو محسن، هر یو لیونې د لیونو محسن، هر د کار سړی په پیښور کې دی، او هغه چې د کلي نه ورک شوی و یار هغه سړی په پیښور کې دی، او بوی پکې اتله د بارودو دی، هر خوا شین لوګی په پیښور کې دی. او بیا یو اپډیټډ ورژن یو شعر پکې راغلی و د چاپ نه وروسته، چې اوس پې تنهایی راخوره شوې ده. دا نوید صاحب ته خصوصا داود صاحب ډالۍ کوو چې اوس پې تنهایی راخوره شوې ده، یار لکه پردی په پیښور کې دی.